په قطر کې د افغانستان د سولې په اړه مذاکره کوونکو ویلي چې په اکثر موارد موافقې ته رسیدلې دي. د امریکا وسلوالو طالبانو د سیاسي استازو ترمنځ د خبر نه هم پړاو دوهم دور د اګست په 3 پیل شو. راپورنه وایي په دوحه کې د 13 مذاکره کوونکي په ګروپي ډول وي. په دې مذاکرو کې دواړو ښکېلو خواوو رسنیو ته ویلي چې عمومي غونډه نه ده پیل شوې او پر جزئیاتو د خبرو لپاره ډلې ډلې بحثونه شوي دي. راپورنه وایي په دوحه کې د خبرو دواړو ښکېلو غاړو ویلي چې د سولې د موافقې ترلاسه کې ښایي ډېر وخت پاتې نه وي. د امریکایي لوري سرچینو ویلي چې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا خاص استازی زلمی خلیزاد به له دوحې کابل ته ولاړ شي. دغه مذاکرې د ماښام تر منځه وروسته پیل شوې او تر نیمو شپې دوام درلود. پاکستانی رسنیو د قطر دفتر د چارواکو لخوا لیکلي چې طالبان او امریکا تازه پر مهمو مسایلو خبرې کړي دي. د قطر دفتر ویان سویل شاهین ویلي طالبان او امریکا تر مختصرو خبرو وروسته د نړیوالو ځواکونو د وتلو پر مهالوېش هوکړې ته سره رسیدلې دي. د شاهین په وینا اوس خبرې پر دې روانې دي چې دغه مهالوېش د کوم میکانیزم له مخې او څه ډول عملي کړي. تر دې وړاندې هم د امریکا او طالبانو ترمنځ مذاکراتو کې د مهالوېش پر سر اختلاف تر ټولو د بحث وړ مسله وه. د نړیوالو خبري اژانسونو په حواله د امریکا متحده ایالات غواړي چې سپتمبر تر لومړۍ نیټې د سولې او موافقه لاسلیک شي. د طالبانو یوې سرچینې نومونه ښودلو پر شت اشرت پرس خبري اژانس ته ویلي چې افغان سولې لپاره د امریکا خاص استازی زلمی خلیزاد وړم ورځ د طالبانو له مرستیال مشر ملا برادر سره هم دوه په دوه کتلی وو. سرچینې وایي د خبرو اترو په دغه پړاو کې به د امریکا استخباراتي شتون یا نه شتون د طالبانو بندیانو پرېخوستل او د سولې تړون پلي کېده په لارو چارو خبرې کېږي.